راځه چې دواړه یو شو پخوانی رسم تازه کو پیتی راله پخه کوي بوساړې له به درځمه یې رباب منګې پیدا کوي دام د پلار نیکه میراث دی نو یارانو ستاسو خواله یوې شپې له به درځمه نور چې د پلار د کټه لري په کټ یې جړېدی نشي دا ځکه مې خبره نه کړې په وخت را رسېدی نشي پردی کلی پردی وطن له غمه لیونی نه. علیکم السلام. جی ستاسو نوم او ستاسو تعلق د کوم ځای؟ جی نوم خو مې نام الله مدثر او بیسیکلی تعلق د شاګۍ مولانو سره کوم چې ضلع باجوړ تحصیل خار کوثر شاګۍ سره تعلق ساتم او بیسیکلی تعلیم چې کومه دی خیبر چلډرن اکیډمۍ د نهم کلاس سټوډنټ یم نو دلته تاسو ډېر شکریا ده کوم چې راله یو زموږ د اواز پورته کولو لپاره مې دا هڅه وکړه. ښه تاسو به زموږ مینوال ته څه ویل غواړئ یو غزل یا څه دغه؟ ولې نه غزلې ستاسو فرمایش باندې ډېرې به وو خو چې کوم ستاسو په خوښه باندې به یو غزلي ووایم چې ځکه چې د غره لمن کې ناست یو او ملګري هم ډېر دي نو غزل دی چې د غره لمن کې ناست وم چې نور را پرېوتو د غره لمن کې ناست وم چې نور را پرېوتو ستا یاد زما په زړه لکه د غر را پرېوتو د غره لمن کې ناست وم چې نور را پرېوتو ستا یاد زما په زړه لکه د غر را پرېوتو او په ژوند کې مې د ده د لاسه ټول عمر جړلي په ژوند کې مې د ده د لاسه ټول عمر جړلي په مړینې مې جانان زما په سر را پرېوتو او شعر دی چې په ژوند کې مې د ده د لاسه ټول عمر جړلي په مړینې مې جانان زما په سر را پرېوتو زمونږ یو پښتنې ته یې نظر شو نو اوتر شو زمونږ یو پښتنې ته یې نظر شو نو اوتر شو مولا زمونږ په مخ کې له منبر را پرېوتو او شعر دی چې زما د جومات واړه دیوالونو سلا وکړه زما د جومات واړه دیوالونو سلا وکړه مونږ هله به پرېوځو چې مندر را پرېوتو او شعر دی چې دا ستا د زړه د سوختې غږ چې واورم انامه دا ستا د زړه د سوختې غږ چې واورم انامه ګریوان کې مې د اوښکو سمندر را پرېوتو بس دا غزل و نظم د سړی غزلې و ستاسو فرمایش باندې نو غزل دی چې یو نوې څوک یار کو پخواني نڅا وباسي یو نوې څوک یار کو پخواني نڅا وباسي دا ځکه مې په زوره د زړګي نڅا وباسي او ډوډۍ کې یې ویښته او ماما مې سم غوسه و تاسو ډالۍ چې ډوډۍ کې یې ویښته او ماما مې سم غوسه و ماما به مې په کور کې د مامي نڅا وباسي او دا ظلم دی زیاتې دی چې ګناه معلومه نه ده دا ظلم دی زیاتې دی چې ګناه معلومه نه ده د ټولو خلکو مخ کې د سړي نڅا وباسي او شعر دی چې زما د ترقۍ لار کې ولاړ توره په لاس دی زما د ترقۍ لار کې ولاړ توره په لاس دی غربت زما د قام هر یو زلمي نڅا وباسي او دا زه انعام الټه شومه په ټول الټه دی دا مړه را ژوندي کوي او د ژوندي نڅا وباسي نو دا ځکه مې په زوره د زړګي نڅا وباسي. دا نظم یو څو بندونه به ته ووایم د مسافرو باره کې چې مسافره کور ته راشه د زړه سره کور ته راشه مسافره کور ته راشه د زړه سره کور ته راشه ستا تصویر شو خاورې خاورې مروره کور ته راشه سهار پاسېږي ډیوټۍ له ځې خوارۍ له مزدورۍ له چې د مور ارمان پوره کړي روپۍ وګټې ابۍ له مشر رور له لاسه ذات کې پیزوان جوړ کې خورکۍ له چې کپیل درته غوسه شي ځان تیار کې خودکشۍ له ولې دلته روپۍ نشته دی چې لاړلې دوبۍ له تیلې ورته کې ژوندون له دیکور کې زندګۍ له نور اختر ته ایثار نشي نور اختر ته ایثار نشي بې اختره کور ته راشه ستا تصویر شو خاورې خاورې مروره کور ته راشه او د هغې څو بندونه نور چې د پلار د کټه لري په کټ یې جړېدی نشي دا ځکه مې خبره نه کړې په وخت را رسېدی نشي پردی کلی پردی وطن له غمه لیونی نشي سړی نشي پردی نشي د بل کلي سپرلی نشي مور مې دا جړا کیوی چې بچیه دا مې واوره ته زمونږ مازدیګر یې مازدیګره کور ته راشه ستا تصویر شو خاورې خاورې مروره کور ته راشه دا نظم څو بندونه نو که تاسو نور څه نو بل ښایسته شان غزل که نوی م لیکلی وي نو نوې غزلې به وي را سره چې غزل دی چې چا دا شعر ما چا شعرونه پسې لیکلي دي چې که خدایه تا قبول کړمه کعبې له به درځمه
که خدای تا قبول کړم کعبې له به درځمه د خپلو ګناهونو کفارې له به درځمه او دا ستا د مرګ نه وروسته زما هېڅ وس نه رسېږي دا ستا د مرګ نه وروسته زما هېڅ وس نه رسېږي نو جانانه کله کله هدیرې له به درځمه او راځه چې دواړه یو شو پخوانی رسم تازه کړو تورې ته ډالۍ چې راځه چې دواړه یو شو پخوانی رسم تازه کړو پیتي راله پخه کوي ګوساړې له به درځمه راځه چې دواړه یو شو پخوانی رسم تازه کړو پیتي راله پخه کوي ګوساړې له به درځمه ای رباب منګې پیدا کړي دام د پلار نیکه میراث دی نو یارانو ستاسو خواله یوې شپې له به درځمه او شعر دی پکې چې زه به بنجاري شمه روزګار به مې بنګړي شي زه به بنجاري شمه روزګار مې بنګړي شي که ګټه پکې نه ویم ستا کوڅې له به درځمه او انعام خو ستاسو ټولو نه قربان دی په هر وخت کې خدمت مو راته ښی وي او چپې له به درځمه نو د خپلو ګناهونو کفارې له به درځمه ډېر ښه ډېر مهرباني چې